السلام علیکم ګرانو کتونکو. دا یو ورور دی. د ورور سره ما خبره وکړه چې یاره د ما ته پرون وایي چې ما ته ویډیو وکړه د ځای. ما خو ورته دا ووایي چې لکه ویډیو به درته زه وکړم امداد در سره یا وشي یا ونه شي. خلک امداد والا کم خلک وي او ډرامو والا ډېر خلک وي. بیا خلکو پسې ډرامې کوي، خبرې کوي. بس دی وایي یاره زما خو مجبوري ده، ما له ویډیو وکړه، پرېږده چې کوي نو کوي به، زه مجبور یم. دا رور د ماڼکۍ کلي دی، خلک یې پیژني. دا رټی چم دی او دی چې دی نو د کباړ کار کوي. کباړ خرڅی راغونډی کوڅه په کوڅه بیا خرڅی. کتونکو دا ځای دی چې دی کې دا پلار څه ځای ما یو هغه خرڅ کړی، برخه ورکړی یا څه خپلې څه 2-3 زره 10 زره 20 زره جمع کړی. دا ډېر لرې دی، تاسو ته زه بیا ښیم چې ښه لرې ځان ته ځای دا اغوستی 1 زره غوندې. دا ویډیو تاسو ته لږه به اوږده شي، خو تاسو وګورئ دا د نورې آبادۍ نه ډېر لرې ځای دی. دې خوا هم آبادي نشته، دې خوا هم نشته، دغه 2 کوره دي پکې، دې خوا هم نشته، دې خوا هم دا دی ځان ته ارزان غوندې ځای اغوستی دی او په هغې کې دی یو دوره خواري محنت کړی چې دوره یې را رسولی، خو اوس بیخي هېڅ وس نه لري او نه ورته چېرته سلار ښکاري او یو کور کې د بل کور کې پاتې کېږي. چت ورته پکار دی. نوره خبره به دی خپله مو کی، تاسو خپله مو وایي، خبره وکړئ. جی السلام علیکم. جی زه مجبور یم جی، ما کور نشته جی، بس الله لخکاری جی او څه وس مې نشته جی او دوره وشي جی چې دا چت پې صرف واچې دی جی چې سر سوری مې برابر شي. کور در مې نشته، په کرایه پاتې کېږم رټۍ کې. د وړوکي زویم صادق شاه زویمه لا مې سیکلو کار کوي، زه خپله کباړ کار کوم. لارو ګدورو کې مو خلک رټي، دلته نوځه دلته نوځه هلته نوځه، څوک را باندې زه اسلم کې دي، خو څوک مجبوره یو. ما چې دوره وشي چې الله پاک را دوره وکړي چې دا چت پې صرف واچېږي چې څو اسره مې باده شي. واړه واړه 2 بچي مې دي، بس ډېر غریب یم چې څه اسره مې وشي. کتونکو دا رور دی چې دی نو کباړ راټولی او دا هم پکې ده لکه خپل خواري محنت کوي. نو په دې کې هم ځان له داسې دغه کړی چې زه څه خو به وشي که نه، نو دې کې دا پلي ځان له نوستي دي کرلي دي. یو کس وله دلته کې خیراتي بور هم کړی دی، دا دی شته پکې، هغه هم ورته خیراتي کړی دی. ما ته پته ده هغه الله دې هغوی ته مجر ورکړي. نو دا ځای دی، دا څه ناڅه ملبه هم پرته ده. دی غواړي که دا چت ولا چاوکو، د دی نمبر درله نیغ په نیغه در کوم، په خپله ورسره رابطه وکئ. که څوک وله ګاډر اغوستی شئ، که څوک وله څه بورۍ 2 بورۍ 15 بورۍ سیمټ اغوستی شئ، که د نغدو امداد ورسره کوئ. خپل نمبر پکې ووایه، ستا نمبر. جی 0317 19 92 780 چې په هغې وټسپ هم وي او ټول خلک رابطه. 0314 98 13 878 دا دواړه نمبرې زما دي جی. دا 2 نمبرې تاسو ته ووایي کتونکو چې څوک ورسره په خپله رابطه کوئ، په خپله ورسره امداد کوئ. غریب دی، بېوسه دی. انشاءالله که الله پوره کړو نو بیا به مونږ راځو، د خوشحالۍ هغه ویډیو به تاسو سره شریکو. نور چې نور هېڅ وس نه لرئ دا ویډیو شیر کوئ. کیدای شي ستاسو په شیر کولو چا سره ورسي، چا سره زکات وي، خیرات وي، هغوی ورسره په خپله څه امداد وکړي، څه بورۍ سیمټ ورته یا ورته څه نور څه والي د ضرورت بنیادي څیزونه ورته والي. او دا کور د دې عاجز، د دې بېوسه مزدورکاره لکه څه هیبچول نه دی او خلک یې پیژني. مطلب دا نه دی چې خلکو له ولاړي، خلکو نه غواړي یا چې دی نو تیارې ته ناست دي، خپل مزدوري کوي، خپل کوشش کوي، خو بچي دي در په در دی او خاورې په سر یو کور او بل کور. کله کرایې والا کورونه هم په کلو کې ډېر ګراني لکه ملاویږي نه. ښاریو کې قیمت ډېري خو ګراني په پیسو باندې، خو دلته ملاویږي نه. دوره پیسې چا سره چې ایکسټرا آبادیان یې وکړي دغسې پرېږدي. نو که څوک وس لري په خپله ورسره رابطه وکئ، نیغ په نیغه امداد ورسره وکئ. زه ګورم که دی ایزي پیسه کولاو کو نو بیا د ایزي پیسه نمبر هم شریکوم. تاسو دا ویډیو شیر کړئ. الله مو خوشحاله آباد لره.